هر څه مې ولیدل جهان چې ته مې نه ولیدې هر څه مې ولیدل جهان چې ته مې نه ولیدې په زړه به وړم دغه ارمان چې ته مې نه ولیدې شعر ده چې مابین د ارض و سما هر تخلیق مې ولیده خو مابین د ارض و سما هر تخلیق مې ولیده خو یو په کائناتو د سبحان چې ته مې نه ولیدې ستا د دیدن په تمه تمه څه مایوسه غوندې ستا د دیدن په تمه تمه څه مایوسه غوندې زندگی تیره شوه هجران چې ته مې نه ولیدې شعر ده چې له دا هسې سترګو ړوند وای آبه ډېره ښه وه چې له دا هسې سترګو ړوند وای آبه ډېره ښه وه د دې نعمت صحیح احسان چې ته مې نه ولیدې مکته ده چې مکته عرض ده چې هوس مروت و سنجیده ګودر ته څله راتلم هوس مروت و سنجیده ګودر ته څله راتلم څه مې غرض و نور خوبان چې ته مې نه ولیدې.